سلامونه نیکې هیلې په دې هیله چې ټول روغ او جوړ یې. په نارینه‌وو کې د جنسي غړي نه درېدل. دا ویډیو درته د یو ډاکټر په لارښوونه نشته او په دغه ویډیو کې هیڅ ډوله کومه ځاني لارښوونه نه ده شوې. نو ځکه که تاسو او یا هم کوم بل ملګری مو دا ستونزه لري نو خپله هم ویډیو حتما تر اخره پورې وګورئ او ویډیو در سره لایک کړئ. ویډیو در سره حتما په دغه مرض اخته ملګرو سره مو هم شریکه کړئ. ناوز معمولا له 45 کلنۍ نه وروسته پیلېږي خو په 9 تر 10 سلنه نارینه‌و کې ذاتي وي. څېړنې ښیي چې د ناوز د ګډوډۍ د منځته راتللو یوازینی لامل ویره ده چې ډیری خلک د دې ګډوډۍ د درملنې په موخه درمل کاروي چې یوازې د وینې فشار نورمالوي خو په ذهن کې هیڅ کوم توپیر نشي راوستلی. زموږ د یوټیوب چینل پښتو ټاپ ټي وي همدا اوس در سره سبسکرایب ورسره خوا کې د ګومړي علامه هم ووهئ. ښایي له ځان سره ووایئ چې د ناوز ګډوډي به څه وي. د ناوز اروایي ګډوډي په نارینه‌و کې که د جنسي غړي کمزورتیا ده یعنې د نارینه‌و جنسي غړی نه لوړیږي یا نه درېږي. هر کله چې نارینه د جنسي اړیکو نیولو په موخه مخالف جنس ته نږدې کیږي جنسي غړی یې په لومړي حال پاتې کیږي او له همدې امله نشي کولی جنسي اړیکه ونیسي. په ټولنیز ډول 3 ډوله ناوز شتون لري. په جسمي اړیکه کې کله ناکله جسمي ستونزه وي یا خپله جنسي غړی ستونزه لري. په فکر کولو کې یا زموږ په فکر کې ځینې ویرې شتون لري چې له امله یې نشو کولی اړیکه ونیسو. په خوب کې ډېر ځله په خوب کې هم د انزال مخه نیسي بللی شو. دا چې څه د ناوز لامل ګرځي او څنګه یې له منځه یوسو دغه ویډیو کې درته لارښوونه کوو. په عاطفي او ټولنیز اړیکو کې ستونزې لکه غوږ نیول او شکونه د دې ستونزې له لومړي لاملونو څخه دي چې په پرله پسې ډول یې باید له منځه یوسو. د میرمنې حساسیت او غبرګون هم د ناوز لامل ګرځي. ننګول ته یې نشي کولی بیړه هله نو زر کوه او ډار که مو داسې وکړل داسې چل به راسره وشي چې په ټولیز ډول میرمنې باید خپل چلند ته پام وکړي. 9 تر 10 نارینه په ذاتي ډول دا ستونزه لري چې د دې لپاره باید د همدې برخې متخصص ته مراجعه وشي. ښایي ناروغي کمزوري او هورمونونه ستونزې لامل ګرځېدلي وي چې د دې لپاره باید ناروغۍ درملنه کمزورتیا ختمه او هورموني ستونزه مو حل کړو. نشي توکي ټابلیټ سیګار چلم یا کیلون او الکول هم د ناوز لامل ګرځي. که چیرې څوک یاده ګډوډي ولري او ورسره نشي توکي کاروي نو لامل یې همدا هم کیدای شي چې که اعتیاد یا په عامه اصطلاح عمل له منځه یوسو ناوز به په خپله له منځه لاړ شي. درمل هم په ناوز کې خپل ونډه لري. د فشار اعصابو زړه او معدې درمل مو باید بدل کړو. همدارنګه د ژور خفګان او اضطراب درمل هم د ناوز لامل ګرځي. که چیرې د یادې ګډوډۍ د درملنې په موخه د درملو په ځای په ارواپوهنه وکاروو نو کولی شو د دې درملو جانبي عوارض له منځه یوسو. ورزش د جنسي غړي ځانګړي تمرینونه او د خوب سمول د دې ګډوډۍ په راکمولو کې خورا مرسته کوي چې د بایسکل ورزش یې ښه بیلګه ده. ذهني فشار او خفګان ته هم باید پاملرنه وکړو. په وینو لړلي خبرونه ویرونکي فلمونه او منفي ملګري زموږ د سټرس او خفګان لامل ګرځي چې باید په دې برخه کې هم اړین ګامونه واخلو. د سپرم ډیرول هم ګټور دي. د ای B6 او C ویټامینونو غوښه خرما او پیاز کولی شي ستاسو په بدن کې د سپرمونو کچه لوړه کړي. پارونکي جامې پاک غاښونه او مناسب عطر هم د دې ګډوډۍ په راکمولو کې مرسته کوي. د څېړنو له مخې د عطرو کارول فشار لوړوي او دا ګډوډي له منځه وړي. د جنسي اړیکو په ځای او حالتونو پوزیشنونو کې بدلون راوستل همدارنګه د لوسو فلمونو له کتلو څخه ځان ژغورل هم د دې ګډوډۍ په له منځه وړلو کې ونډه لري. باید وویل شي چې ځینې هغه کسان چې په دې ګډوډۍ اخته دي فکر کوي کوډې پرې شوي مولا او تعویزګر ته ورځي چې هیڅ ډول مرسته نشي ورسره کولی. په اصل کې د دې ګډوډۍ ریښه په فکر ذهن او جسم کې نغښتي چې په ساده تمریناتو یې له منځه وړلی شو. هر کله چې څوک په دې ګډوډۍ اخته کیږي ژر تر ژره دې له یو ارواپوه سره مشورې پرې وکړي تر څو په لږ وخت کې له دې ستونزې خلاص شي. که ویډیو مو خوښه شوه نو حتما یې در سره لایک او له نورو ملګرو سره مو شیر کړئ. ستاسو په نظر چې دا کومې لارښوونې مو درته وکړې ستاسو په جنسي ژوند کې به بدلون راولي او که نه نظرونه مو راته لاندې په کمنټ کې ولیکئ. پښتو ټاپ ټي وي یوټیوب چینل چې لاندې په سور رنګ کې سبسکرایب لیکلی سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د ګومړي علامه د هغه هم ووهئ.